السلام علیکم. کابل هومیوپیتیک نه ډاکټر سیف حسین شاه تاسو ته مخاطب یم. دا یو بل کس دی چې دا یو میسج کړی دی چې ډاکټر صاحب په ذهن مې د جنسي خیالاتو برمار دی. مطلب چې بر سم په ذهن کې نه خو بس دا غلط سوچونه په ذهن کې راځي او د ډېر پریشانه کړی ما. عمر مې هم ډېر نه دی، 18 سال مې دی، خو دې پریشانه کړی ما چې د دې نه به څنګه زه خلاص شم. په هومیوپیتیک کې څه میډیسن راته وښایه. بچو د ټول ناول خو ته یم چې ته خپل دغه چې کوم دی نو قرآن طرف ته، مانځه طرف ته، تلاوت طرف ته، الله طرف ته راغب کا. خپل لمونځ اودس په ټایم کوه او د ښو خلکو سره کېناسته کوه. کم ګروپ یا کم ډله چې ستایي که نه په ورځ کې کېدای شي دا د هغې په وجه هم وي، نو د هغې خلکو د مجلس نه راوځه او د ښو خلکو په مجلس کې کېناستو کوشش کوه. د دې نه علاوه که په ورځ که دې سره ته چې ته څه مطلب څه نور څه نشې مشې کوې نو د هغې نه هم په لار شه. صحیح ده. په هومیوپیتیک کې ورته 3 میډیسن وښیم بچو، دا استعمال کا. دا دې سره به انشاءالله الله پاک ښه کړي. تا خو دغه خبرې چې مې ته کوم وکړم دې پابندي پکار ده. ویډیوګانې مطلب چې په یوټیوب باندې یا په دې نورو چینلو باندې د دې نه ځان ساته، لکه کوم چې غیر اخلاقي ویډیوګانې دي هغه مه ګوره او اسلامي طرف ته ځان دغه کړه. نو اسلام طرف ته، دین طرف ته، قرآن طرف ته، جومات طرف ته، مانځه طرف ته انشاءالله الله به دې ښه کړي. پاسپورس په 1M کې یو میډیسن دی هومیوپیتیک، یو سټیپسګیریا په 1M کې یو میډیسن دی او بل اناکارډیم په 1M کې یو میډیسن دی. دا به تاسو راوالئ که نه نو دا به تاسو روزانه چې کوم دی یو هفته وخورئ. صحیح ده. او بیا په هفته کې یو پیر به یو خوراک کوئ. انشاءالله دې سره به خدای پاک تعالی شفا درکړي. او خو دغه نورې خبرې چې دي دا هم ضروري دي. ښه، ډېره مننه کوم. الله دې شفا نصیب کړه. جزاک الله.